Oh my God, oh my God, I'm so sorry, زما بچے. دا چا پلارا کی خوستلے ہاں؟ سو سالے میں در تاویلی چی پلارا کی میک دے زما دا بوٹی، پایا وہ خبر نہ پوئی گے. اس سے لو بدر کم زما بچے. حد کوئے، بوٹیم پلارا کی یہ خیدی، سابرے؟ وسابری جی عائشہ بی بی دا پلار کی بوٹی چائے خیو بی بی جی ما خلا بار زین دے صفا کڑے مالی بال تئی خی دا مالی خود نے نن رس ختم ما لکہ تے میرا نو سلوک کئی زما دے بوٹو سرا خطا س کولو بی بی جی کچن میں صفا کو خط صفائی پریدا دا گھر میں ڈوڑے نے دے تیارا دا کرے لی بی گال پخو ما اس میں دا بنڈے روڑی دی دا وینزا او کٹیکا اخ جی اور اشیا لاسو نو وینزا ٹھیک تا خبر یو کپ چیم جوڑے کمالا خجی خا اتوار بازار سب بندستڑی کی راغ لے تاسو ہاو جی او زما سامان یو گیلا صبح خرا باندھ اس کا زما سامان ملو شو فرا او برا باندھ اس کا ڈیرا سڑی شو زک زک کمرے نہ راو زم چھ کمرے نہ بار راو زے نو سنا سکار بدر تو وئی ہئی تے کار گل جنی ایگزامز دی زما دا والے میڈم ستاسو سامان ستا پا دی شیزونو کی میخ پل کار حیر کا چکم پسی تلیو ما. سنگ دی؟ دیر خواه تاسو خو ایکسپورٹ شوی پا شاپنگ کی. پسو شو؟ دو زر پا کی زمام لگی دلی دی. دا غلطه نا چیر تا گران شاپنگ مال تا تلیو ایسا. شیز خو مگو را. چی وی گوندی کنا. تول اگزامینیشن حال بوتا گوری. آئیشا؟ دا شیرٹ سے زیاد کلاو نا دا؟ چی دا پیپر ورکور پا وقت لگا ایزی ہے. زمانہ زیاد فکر ہوتا سر دے زمانہ دے آئیشا دا مور والی ناکل آردہ سیرا غستی ہو پتا دا ہمیشہ بشان بما مس کئی ازما واپس ہے پرچی زمانہ شیزن ہونے چیڑی خوا دمرا ٹیم نشتا ما سرا پیجے نا مدی ڈی راخا آئیشا رالما مورے سنڈی مارکٹ لے تلیو موسوس رالما سوشو تو سغواری چو سامان ناغون کمو دے زین لانا شم دا سی سوشو لانا بشم زا دلتا بنو سے گموس لانا بشم بلکی سی دیلا موری دا سی ولی وائی تاسو یا ورز با تمام بیکار سی زگڑو کباڑ والا لبا میں ورکی ولی موری تاسو بولی کباڑ والا تا ورکی تاسو خو انٹیک پیس ہے تاسو بو غٹ دکان تزے خخا تخو لگا چپشا تم دا دی سر یوزے شوی زما دا کور رانی دو دا پارا موری دا سی سوش اشپا پشپا دش پی خود دیر پی غورو نکول چی انگور میں لکا دلور خدمت کئی او زا دلکا دا انگور پر ایکوم خواگا چالا دا دا دیر خواگا چالا دا دا سی بند پریکی چی پوئی گیمنا موری دا سی میں سو اکڑا خان
زما بکس کم دی. دا یو بکس دا دا زما بکس دی. مریم ستاسو بکس دی. زه سړنده خو نه یم چې زه اوس خپلې سیز به هم نه پېژنم. مریم ستاسو بکس دی، خو تاسو یې ځکه نه پېژنئ چې زما غلطي ده چې ما دا سهار پینټ کړ. زنګ وهلې نو ما وی چې خراب به شي، نو ځکه مې پینټ کړ. سوري. دا به نه در کومه رانده اومې وې کنه ور. هی ته ګوره ورته شکل یې ولې بیخي بدل کو. مورې د هغه ورځ نه یېرېږه چې ستا شکل بدل کی. یو لور به هم دومره برداشت نه کی څومره چې هغه انګور ده وکیې. خبر یې ته زما خو بیخي سا ووته. ما خو دا وګڼله چې دی به کباړ مباړ ګڼلي او غورځولې به یي. دا ستا د پلار نښه ده که نه چې موږ ستا د نیکه د کوره راوتو نو دکه یو بکه سورا سره. نو نه به د کولې بابا سره لو میرېج. دا څه وشو در باندې؟ په قلاره وایه، شرمېږې نه ته؟ مورې ته خو داسې وی چې اډو څوک خبر نه دي. مورې تاسو هم I'm sorry. Hello? اس خبر نه ده که ستا خوښ دی نو ستا شو، بل اتوار نه به زه ځان له بل روړم. اسې یو خبره وکړه چې چېرته کینی نو په ناسته ناسته اوده شي په نایټي به سکې. زه دا خبره نه کوم، د مور د اججور خبره کوم. د مور د اججور څه خبره ده؟ اس خبره نه ده. زه خو په دې نه پوهېږم چې تاسو د مور څنګه برداشت کوئ. که زما داسې خوښ یې که نه، خوله به هم ورسره ګډه نه کړم. نو بیا خو ته دا دعا کوو چې ستا په شان دې اندرور درته میلاو نه شي. وراندار دومره بده یم زه؟ نه دومره بده نه، لږ شانې زیاتې. که اوس ته زه ووایم چې زما ټول سامان زما په کمره کې کېده نو ته به یې کېدې. سي ځکه ما وې. دومره کیوټ تصویر کچن کې مې ولې ایښې دی؟ ځکه چې تر اوسه په کمره کې د دې ځای نه دی جوړ. یار دا سکه سار سار. دو بجې شوې. د چټه یو ورځ وی پاغه کې مرام نه وی. شکر باسا چې یو ورځ خود ته د چټه ملاو شي. ما ته خو غم نه ملاویږي. او یار ولې دیوال ماته تو سنڈی مارکیٹ نہ می پینٹنگ روڑے دے اگا لگو ما او گورا کوک ہونے دے. ہاں لکشان دے دادی والی روڑو یری گما تو تصویر نہ باہر نہ راوزی. ستا سے خیال دی زما مشومان نی خوخ. زما دا پینټینګ خوښ شو دا بوز دلته نه کوزیږي اومې وې کنه. ولې مې پوښکې ته راشي عدنان؟ د یو تصویر حق خو جوړیږي کنه زما. رابشي ماشومان یار رابشي، صبر وکړه لګون دي. ګوره ما ته خو پکې هیڅ پرابلم نشته، خو ستا مور ته پکې ضرور شته. بیا بیا رانه ته پوسونه کوي. هغوی ته وی ولې نه چې رښتیا څه دي. ٹھیک ده که نه؟ حضر پاسه روټه تیار ده.
راشي بيا. मोरियो चैनल प्रेत कना सना साहेब तो जरूर किनी पर दो कालू का खुजम दो बची शिवी हे साहेब निश्त मोरे स्तास जमाना भी अलावा उसको दवा दक कर खलासोलो के काल दवकाल तीर्षी नवे बोझ वसंग उचताई ब्याहूं सना साहेब तो जरूर नो बियाबे में रोर के एबी और अंदर में वाले याद वे पसड़ी की कल एबी एब वी पा हजा के कपूर अंदर के में एब वे नुस्ता सुस व्याबु दोनों पो कलार न वे नास्त नुसो की नला से उन्हीं से उधा कोरे बार की जान वज नहीं पा गई आओ नु टिक द कन मोरे चपचा के एब वी नु वेदे द अगुए इशु द जमुंगुर से रसोय मदा वोले मुंबे वाले कारण सातू यरे एक ही उस वेदी जमा आगे बस अबे उलाद प्रीदम दी तबे प्री न दम जा वाहरा जमा वे यो कार रुकी का ना बिल्कुल हम ना हिस कार बना कुम स्तासो तस जिस सकवे का न मुरिया का ओके जिस स्तासो हिस मरस्ता न शंकोले आई एम सॉरी خپل کتاب دی واخلا تا ولې مخ پر سولې دی خطا له بس بل سپاخ کم د می مور له پخ کړی دی द मोर शुगर देकर लो सर न कंट्रोल कीगी द हे नोरे डेरे मसले दी तवले मुंगा ख्वाख इन गो द योबल सर जेंगे स्तास ख्वाख पखबल मोमेंट्स की रवली ज स हुकम न तखपल उस गार टेम प किचन की तेरावा हम साद पारा खदे जक कुछ ने के सुमरम तालीम की चि पसमर ख पोस मादिशी हर सो डिग्री तर ला सकी खो च किचन की परफेक्ट नहीं न बिया इस सुमन दी सीरियसली सब उखरेतासो अमदा करेली वली दस दी सख्तू नदी पुता सब इसकम सऊकम नो इस करा बांधे संग दिच मखेरा बांधे स्कल ये रव रंदर ता सुबह ले नकलियर का वैसे समसे लदा स्की दिरा बांधे सफर प्रूजी दजल मोर सबल सप्लेन कई مورې دا زخم خو زیاتیږي تاسو ته پته ده چې زخم څومره خطرناک وي د شوګر مریض له بچې ستا خور ته خو زه ویم چې پاکې کا خو هغه اړو زما پروا نه کوي او چې کله عایشه راشي هغه خو تاسو ولېږئ په دې بانه خو ته راشي لږ سات ما سره کینی که نه که داسې موارمې معیشې له ورکه بیا خو به اړو ښکاري نه یاره مورې داسې خبره نه ده تاسو نه خبر چې زخم څومره خطرناک وي د شوګر مریض له خبرې کټیک نشي کنه خپم تی کټ کوي بیا د خپې زخم خو درته ښکاري د زړه زخم درته نه ښکاري مورې ګوره عدنانا که د مرګ نه مخکې ما ستا ماشوم ونه لیدو که نه نو زه به تا چېرې هم نه معاف کوم ښه مورې اوس ښه ده خپه پلیز خیال ساتی خپل خا واخله مورې آشی دا چرته ته بس دللم فرنده راغلی اوفو فرا روټه می کی خود رازا وګوره تاسو له مې سپاخ کړی دي
سد پخ کړی کړلی کد کړلو الوام جوړ کی کنه بیا ام ترخی تاسو خو یې سکه نوې ریسیپی دا آی ایم شور ډیر مزیداری به وي زې سکه مورې ګټ تاسو ورسمو پر اورما واخلی کنه مورې نو سکه کنه خ فرا یا فرا رام شه کنه هر وخت په کتابونو کې نختی ویری ګډ یار ډېری مزیداری دی بالکل ٹھیک وای رور د وراندار په لاسونو کې خو جادو دی چې سره سی پیور کې نو جوړی کی او یو زیم دومره ډېر کوششونو نه پسم یا املیټ را نه جوړی کی دا تپوس مانو کا د کوی دن پورزو کمی سمره خخ خوراکونه کړیو دا تاسو چې په خخ سټرس واچو کنه پوه شم پدې زکه زفراتم دا ویم چې په کچن کې لږ وخت ورکوه اسخرګنې کې ال عزت جوړیږي چې پخلی پخلی پويږي د خزي عزت اسخرګنې کې الی جوړیږي چې مور جوړې شي ادنان تاسو مور ته نن دا ولی نه وایي چې زه مور ولی نشم جوړی دی دا څنګه خبرې کې آشي د اولاد ورکړ خدا الله په لاس کې وي چې کله هغه وغواړي نو ورکي اولاد نه چې څه رښتیا دي هغه ووایه دا نن پتا سو شو یار تا ته خو پته چې مور اسې خبرې کوي مورې تاسو هم که نه موری پما کې اس کمی نشته اوشي 1 سیکنډ پرابلم تاسو د زوی دی کله چې دی غواړي نو زه به مور جوړ شم سوري ورندر روټه خو اوخره رسو به اوخرم ادنان موری تاسو هم کنه I'm sorry. خو آخر زه څه وکړمه یاره ما نو اوس نه برداشت کیږي تا خو نن واورېده که نه چې کینی او پاسي هر وخت راته همدکه پیغور کوي چې ته شنډه یې زما ټولې هڅې زما ټول محنت زما ټول خدمتونه بې معنی شي ځکه چې دې کوله مې واړه ورنکه او ته خبرې پرونې دي ګاونډی ته څه وې دا جنۍ خپل ایپ پټولو دپاره دومره هڅې کوي په خدمتونو مونږ راګیرئ چې سبا له مونږ د ادنان د بل واده په حق لا سوچ مو نکړی شو دا سو شو پتا د مور د خبرو تا ته خ پته ده ولې مایند کې ادنان ته خ پته ده چې زه د مور د خبرو کلم بد نه ګڼم او زما په دې پروا نشته چې مانه بېغورونه راکوي او نه د هغې د سختونه چې روزانه په ماس کي خو خبره د دینم هم زیاته شوه هغه سبا ما یو عامل له بوزي چې اورېدلې مې دي ښځې عمل د پاره سو سو ورځې ځان سره ساتي حد دی یار ته فکر وکړه اس بم نه کیږي خو زما خو سم یقین نه کیږي ته دوه کالو نه دا خو کفرانه نعمت ته نه شکرې ده دیکھ بابا هم د الله په نامه دیکھ پرېږدې مورې یو تور چیلې حلال کې ستاسو تعویزونه بم صفا شي څومره تکلیف ورکړې تاسو وراندار ته دا غي قصور دی دا غي ماته ولې نه وي چې دا نن لا د بچو اراده نشته موری تاسو له شکر کول پکار دی دا سین ګور چرته ملاویږي چې د خاوند خبرې هم پټیږي او ستاسو تا ویزونه موسکی هغه برابر که سرواره ده په دې ګناه کې ګناه ته دوه سلورو کالو فیملی پلاننګ یې کړی دی دیکھی ګناه کوم ځای نه راغله په تندر دی ولګي دا فیملی پلاننګ که چېرې هغوی بهر هم ځي نو د هغې بې ګناه ماشوم څه قصور دی هغه کم دوی د خپو نه رانیسي مورې زما خبره اورې که چا دا فیصله وکړه چې اول به هغه بار زی سټل کیږي به بیا به ماشوم پیدا کوي نو په دې کې څه مسله ده یار هغوی زما هم سوچ نه کوي تا شوګر مالکه د وینو خوري نه یم خبر چې څومره به ژوند یم تا هغه د بچي بېلیدو به مړه شم داسې نه ده مورې رور به تاسو ځان سره بوزي اغواشه زه نه ځم د هغوی سره نو بیا به چرته اوسېږې زم کوشش کوم چې ماته سکولرشپ مېلو شي کیدای شي د رور نه مخکې زه لاړه شم ویم تاسو ټول داسې وکې ما ځمکه کې خخه کې تاسو ټول رانه بیا لاړ شئ
داسې څنګه تللی شو چې دومره ښکلی مور پرېږدو؟ خو مورې آی ایم سوري، مه خفه کېږئ پلیز مورې، ستاسو شوګر لیول به های شي. شي دې ستا پیسا. ښه خفه کېږئ ما، ماته دا ووایه چې زه تاسو له څه جوړ کړم، چای که کافي؟ تاسو دومره سحر سحر هرڅه ټیک خو دي کنه؟ لا خو هرڅه ټیک دي، خو کې دي چې ته داسې کېدو انتظار کې؟ څه مطلب؟ ما سوچ کولو چې د مرګ نه مخکې دی یو نظر ووینم. تاسو خبرې ولې کوئ تاسو؟ زه راځای کې نه. تا نه خدا هیر دي چې ستا یو مورم ده، خو ما ته خو یاد دي کنه چې ته زما لورې. مورې سیریسلی، په دې ویکند مې د درتلو پلان و، د فرار رشتې له څه خلک راغلو نو ځکه درنه راغلم. ما له په ډېره غصه راتله ستا پر اورول، خو اوس خو زه دا سوچ کوم چې هغه جس خو ډېر خو کم از کم په ویکند خو ما ته فون کوي کنه. او یو ته په یو خار کې را سره اوسي او سوسور وزیر ته خپل مخم نخه. مورې سوري، ډېره مینه کوم تاسو سره، سیریسلی ټایم ملاو نشو ځکه درنه راغلم. لونا مور کره راضی ہو کنا، خو مور ته د خیر خبر ور کول خو ضروری وی کنا. کله کله انسان په خپل ژوند کې دومره خوشاله ای چې خپل گیر چاپیر وته اسم نخکاری. دروغ رشتیا، په غصه راته ګوری ځکه یې پته نه لګي. سیریسلی خوشاله یم. خاد نه نوده دی سه او ویخی کم؟ نه نه بس پریک دے، ززم پا مانا وقت دے. علی کینی گنه زی تاسو لچے پا خوما؟ نه بچے پا مانا وقت کی گی ززم خوا؟ موری لاؤس خورا لے تاسو. بس تالی دولر آگلے ہوں. ہاں سویڈ. سیدا با یونیورسٹی تا زی تاسو؟ آو سیدا یونیورسٹی تا زم، ما وی چی تلونا مخکی و نظر تا ہوئی نما. مور دی والی راگلی و سار سار. بیگا دشپی پا خوب کی پا جڑا لی دلیوں. تا تی دیری دو آگانی کولی. لاړه زما خفغان لیدو نه بغیر. خفغان او نو نور څه؟ مور مې او تا خو زما په ټول پلانینګ اوبه واړولې، بس اوس خدا راتلو والا ده د تصویر نه بار. نو ته په رښتیا خوشاله نه؟ یاره ټوکې کوما، کم آن. نه ته خوشاله نه. اشي تا ته پته ده ما له اکټینګ بالکل نه راځي، چې څنګه یم مغسې ښکارم. خبره واوره، خبرې بیګا دې ماشومې سره ملاو شوی وم. کله چې په خوب کې تا خپلې مور ته جړا کوله، دا هغه وخت زما غېږ کې وه. خبرې څه ویل راته؟ تھینک یو. Thank you. Ti. Rasha. Bal Rasha. Sanga dar sare balit chu. تاسو بلی تکلیفو که ده بحر رات لو، ساسو پا پندو ده اول ندار دو. چه بحر روزم کنا، نو ده زرا بوج می لکس بکشی. سمرا خوشحالشو ساسو پلی دو او گوره؟ او ما خو گانل چه زبه ای رکڑیم. دمرا مینه چه ورکه؟ مینه خو ساسو داده خبر کم. تا تاغه سووی؟ نه ما هغه ډېر ورټلو، دا څه طریقه ده؟ ټیم دومره پریشانه کې اوسم؟ ښه پرېږده که نه، دا واخلې دوی سره خبرې کوئ، زه هغه سادرې راغلم دوبي به را روانې. ودرېږه جی. ستا مور راغلې وه؟ او جی راغلې وه. ما سره دې اړو ملاو نه کا؟ مور مې په تادۍ کې وه، هغوی یونیورسټۍ ته روانو نو ځکه ما تاسو تنګ نه کړی. نو زه به دې ویښه کړې وم. مورې ستاسو خوب زیات ضروري و. ډېر ورځو شي ته تللی نه یلته.
چې د فرا امتحانونه ختم شي نو بیا به لاړه شمه. ته څلور ورځې تیرې کا، ډېره به یادېږي ته د هغې. تھینک یو. لاندې راکوشه، لاندې راکوشه. آشی دا سکی تا موری دوم را دوڑی پردی دی پا دی هرس دا کار والا سکی تاسو تا گو رہنا پردہ ورشا ٹیبل را دیکھو کا. اوکی درورا ما موری تا دل تا برالے پا کار لگیا شوے تاسو پا کچن کسا کول دوم را ٹیم نا پخلے میں کولو کا نا مات ناند پارا پر یانیم تا یار اکڑا دا غدا خوخے ستادا پارا کوفتے او مازان لسبزی دوم را ہر سا تا پخولو سا ضرورتو ادنان خوروان دے چرتا اگوی دا ملگرو سر ڈینر پلان کردی دینن مرگرو شکلو نہ رانے ہیر شو ونیدا دا خود گڑے پٹے ما چک گئی دمرا سختی کئی دا دروغی موری بیخی دروغی اس دا ام دل تا ایسارا کئی اسے دا شپی را پاسی او کور ترو دانگی که دا دا نیمش پی پاسی دا اولاده لکنه نو زبا دیره خوشحاله شم زکه چه دا مرده پاره دینه خ خبره بلا نشی که ده چه دا غیر لور خپل کور که خوشحاله وی خد تو آیتا خو خوشحاله کنه نه خو ها؟ خوشحاله نه دیر خوشحاله مجی That's like a good boy خد انتی زور زم نه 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 بغیر چه بنزی نه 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 وقتا کی مور می در لبیانی پخ کرده زاغ پیکوم تکی نه چه اسکا جیل آزاد رشتے در تو گم چچر دستان سار نے کی نو سار شکے نا یوش پخو ملاوی گی تاتا دا مور سرا آغی کم زدر سر چمبر شما یار پکار دا چی لگا پرائیویسی در تا بیلوشی زما و زما دا مور بد رد ویلو لا تاسو دا سی ولی نوائی چی تاسو پرائیویسی پکار دا خپل فرینڈ سر زما غیبت کولو دا پارا ہاں اسی تا پتا دا چی تا کی بد سی دی سا یار تا کی چی سبت دی آغز چاہتا ویلی نشم دا سی سی دی تا خکولی دیره او دا خبر از چاته نشم کولی چې حکم نو ټوکی برا پوری کوي ټول آوا او دومره خسته مچ د اتوار پر ما پری دی او بلی ټوبی د لاړ شي اے ای سویر یا ته چې سمره په ظاهر خولی د دې نه زیاته د زړه نه خولی خبر و دا ټول رومیسته ته زما د مور د کور په ور کې ولې را یاد شي آو کنه یاد دی چې کالج نه مې پړم بزل روستي وی امدی گیٹ تھا پاگ اور میں واپس لو تزڑا نہ کی دو اور نن میں نہ کی گی زے خو بتا سو زے زڑی رو میں سمک وقت پیس پک وقت شابا خا خا جی باکس گاٹ اٹ بائی خیال سا تخپل ٹاٹا اگورا لیو یو لیو یو ٹو دا دومره هر سکی دلل تا تا سرا او تا دا خبرا تا روسا ما سرا شیر نکڑا سبا می در تاوی موری تا سماو دا ادنان مسئله وام ستا پرابلم کلا نا مانا بیل شو اسی با پریشانه شوی ویچی پتا در تلگی دلی وام وا دنا مخکم ستا دیر پرابلمز دا سیو چی ما پا کی حس نشو کولی خو بیا به دم زماغی که سری خو جڑی دی با که چرته دا فرنڈ سر با دی خفگانو یا کالج که که با دی سی سبجکت نو خوخ او یا که دا ٹیچر رو یا با دی خوخا نشوا سهم دا واده نا پس جنا که پخپل آغی که کی سر کی دی و جڑل ستا کی مائن دینا تنگ گئی زما په خیال چې موږ فرینډز هم یو صرف مور او لور نه
هغه خو موږ یو، خو تاسو خو هم څه پټ کړي دي، تاسو خو هم ما سره نه دي شیر کړي. پټ په پټه بهر تلو پلانینګ هم کړی دی. څه مطلب؟ د هر څه نه خبر یم. ضرور خواله مې د کینډي د تلو تیاری کې کنه. داسې سوچ تا څنګه وکړو چې زه به تا یوازې پرېږدم بهر به لاړه شم؟ چا راته ویلي دي؟ چا؟ تاسو زموږ هغه زوړ فلیټ خرڅوئ که نه؟ ښه نو ته دې نه هم خبر شوې؟ پیدا شوې م په دې کور کې، ګیر چاپېره خلک زه هم پېژنم، زما هم ډېر پېژنګلو شته. کینډا ته تلو دپاره زه فلیټ نه خرڅوم. نو بیا ولې خرڅوې موري؟ تا خو مې د پلار د سګرټو ایرې هم اوسه پورې ځان سره سنبالې ایښي دي. د ژوند نوی آغاز دې کړی و دغه کور نه، نو داسې څه وشو؟ څه خلک قبضه کول غواړي هغه؟ تم داسې خلک راغلل؟ نو کوم ځای کې نشته داسې دام دی دا دا دی ټول کالی دا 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 والا سو شو ولې وتر دی نور چې سدی غمرا والا نو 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 نور سو مونږ سره بغور ډیر چا لکی نه کې پوښوي وای اصل مال چرته دی سچو غما اصل در کړو نو ولې مونږ د جمعه چاندل راغلی یو سو نور هیڅ نشته ما سره لس لکا پورا لس لکا روپې دی تا سره نند د خپل فلیټ ایڈوانس راوړی دی نه نه هغه خو سټیټ ایجنټ سره دی ما نه دی غستې سبب زما اکاونټ کې جمع کی بکواس مکوا پورا مخبري شوی د مونږ ته د 15500 سل نوټونه وو او نور د 00 قسم په خدای چې زره اختیاوه ما سما د پرسته واپس غستې وې ګورا ستالور په بل کمره کې ګیره ده
د دې نه زیاتې به ولګي د هغې په علاج باندې. خبردار، لور له مې ګوتې ونیسه. بیا پیسې په شرافت راکا. ګورې سمچې دي ټول کور ستاسو وړاندې دی، سمچې دي ټول دام والې دا دا هر څه هر څه یو سه هر څه یو سه. خو زما لور ته یې سنوایې سورته ونوایې. کارو شوستا؟ آو رازی، خو زمونگا کارو نشو. ولی؟ اسپیراتا دروغ ویلیو. نو؟ نو سا بیا خواشا چه مونگم لگه سو سولی خوکو کنا؟ دیل زشیو. ولی مونگ بس خالی لازو دلتنا؟ نا، دیتا بسو گلاس نور وڑی. چه خپل کار دیو کنوستی و تا خور ویسا؟ دیتا بسو کم لاس نور وڑی. خواشا سوشو گیٹ کس خلکو لار دی وی چی خدا زبیدی خور اس بمگا لار شو تارز سوشو تا ما تویلی ولی ندی موری تاسو منس کولو مای زرست تو بیدر تویم دا سشیوی دی او سنگو شو موری ٹولا خبر خو می اکڑ تاسو تا اس با ٹولا سٹوری بیا ورے ٹائم می ویسٹ کی گی پرگ دی چی لار شیطا کی ضروری دے شوی سدی ام دا تا پوس کو سمطلب سوشو پاشی سزادا مورے سزادا